Zikar, kawa, zikar. Say, Pesalam. Zikar to no, so no tension as no mention. Zikar abdali zikar kawa. Thank you.
مولا صاحب السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ او په چرانو مې بوتلو خرڅي خرڅي هینا او په چرانو مې هغه دې سره اوسه باندې کا چوتې کړي باري وي بیا صحیح ده